د امریکا د اردو د سمندري ځواکونو تورن جوش پارش د ملکی چارو منصبدار دی چې په 2018 کې به افغانستان ته ولېږدول شي. د هغه دنده به د ملکي وګړو سره د ساګانو، سړکونو او ښوونځیو په جوړولو کې ګډ کار وي، خو هغه باید د ترهګرو په منابعو او دا چې څنګه اردو د افغانستان د وګړو اعتماد را جلب کړي هم پوه شي. د دې لپاره چې هغه دې ته تیار شي، د ملکي چارو په ټولګي کې زده کړې کوي. There's a huge push right now. د ولسی وګړو د پلاوی د راجلبولو لپاره اوس پراخې هڅې روانې دي. که موږ وکړای شو چې د طالبانو او د سیمې د ولسی خلکو ترمنځ درز رامنځته کړو، نو د ملکي چارو د یو معمول په توګه زه هلته تللی شم او د هغوی د کلتور په اړه زما د پوهې نه په ګټه اخیستو سره زه پوهېدی شم چې د بې ثباتۍ ساحې کومې دي او خلک څه ته اړتیا لري. د امریکا سمندري ځواکونو د عراق د جګړې نه وروسته هغه وخت د کلتوري زده کړو پروګرامونه پیل کړل چې په محل کې تجربه وښودله چې امریکایي عسکر په دې خاطر طلب شوي چې د هغه هیواد په کلتور او رسم و رواج نه پوهېدل چې هلته په جګړه بوخت وو. په 2015 کال کې د سمندري ځواکونو کلوردو یو پروګرام پیل کړ تر څو هغو عسکرو ته چې لیږدول کېږي په عراق او افغانستان کې د مذهبي، اقتصادي او ټولنیزو موضوعګانو په ګډون عربي، دري او پښتو ژبې ور زده کړي. سمندري ځواکونه په دې پوره پوهېږي چې د جګړې د ګټلو لپاره ولس مهم دی، خلک د سیمې د ثبات او امنیت لپاره مهم دي، او دوی چې په دې خبره پوه شي او ورته درناوی وکړي نو د سیمې اوسیدونکي هغوی په ښه توګه مني. د امریکا د اردو نورې برخې د خاصو ځواکونو او استخباراتي واحدونو لپاره ورته روزنیز پروګرامونه لري، خو د سمندري ځواکونو پروګرام لومړنی کار دی چې د جافې ټولو عسکرو ته د ژبې او کلتوري زده کړو پراخ امکان برابری. ډاکټر پاولا هولمز ایبر انسان پیژندونکی او د دې پروګرام ښوونکی ده. نوموړی وایي په پیل کې د کلتور په اړه زده کړې د اردو لپاره یوه عجیبه خبره وه. که تاسې یو عسکر ته وګورئ چې په آیوا کې زیږېدلی، 19 کلن دی او د امریکا نه هېڅکله بهر نه دی وتلی، نو که هغه دا شیان وویني بالکل پرې نه پوهېږي. نو هیله دا ده چې هغوی ته یو چوکاټ برابر شي چې فکر پرې وکړي، نو بیا به داسې ستغ عکس العمل ونښي چې دا نو پردي او خطرناک خلک دي، بلکې د دې پر ځای به وایي چې بلې دوی بل ډول، خو زه په دې اړه یو څه کولی شم چې د هغوی سره مرسته وکړم. ډاکټر هولمز ایبر وایي د عراق د انبار په ولایت کې پرمختیاوي یو ښه مثال دی چې کلتوري زده کړو او د سیمې د خلکو سره ګډ کار د هیواد تر ټولو یاغي ولایت څنګه بدل کړ. د دې لپاره چې هغوی راتلونکو لیږدونو ته تیار کړو، د سمندري ځواکونو کلي وردو اوس خپل عسکر د نړۍ د ټولو سیمو په اړه روزي، نو دوی د هایټي په شان د بحران او په نورو سیمو کې د کوچنیو لاندو پر وړاندې مقابلې ته آماده دي. The Marine Corps has a long history of being involved in small wars. د امریکا سمندري ځواکونه په کوچنیو جګړو کې د خپل توپ او تاریخ لري. څرنګه چې موږ هیڅکله نه پوهیږو چې بله جګړه به څه وي او بله لانجه به چیرته وي، باید مطمئن اوسو چې موږ د خلکو سره د سازش او انطباق ظرفیت لرو، او دا کار زموږ د عمومي بریالیتوب لپاره واقعا مهم دی. تر دې دمه د سمندري ځواکونو د پروګرام د اثر اندازه کول مشکل دي، خو په 2014 کال کې د قواو د وستلو د نیټې په رانږدې کېدو سره د امریکا اردو په دې باور ده چې دوی به نه یوازې د ثبات او سولې اوږدمهاله اهداف ترلاسه کړي، بلکې د هغه کلتور ښه پوهه به هم ترلاسه کړي چې د څو تیرو کلونو پورې هغو قواو ته چې هلته لیږدول کېدل یوه پردۍ خبره وه. عارف عثمان زوی، آشنا تلویزیون، واشنگتن.